بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو او ريدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته سمون تنننی پروگرام موضوع دا د ورځې حکمتونه الله پاک مونږ ته ولیدا فرمایي چې تاسو ورځې 19 په دې سلسلې کې به زه د قران حکیم یو آیت د سورت البقره استاصله تلاوت کوم او بیا به د هغه مفهم ذکر کوم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون مؤمنانو تاسو باندې روزي فرسکلي شو دي لکه څنګه چې تاسو نه پاولاندی اوماتو نه باندې فرسکلي شو وي د دې د پاره چې تاسو د الله نه وېریږئ دا ايته پدې کې درې سلور حقیقتونه بیان کړې شوې دي یو علمبني حقیقت دا دی چې دا خطاب مؤمنان اوته دی قرانه مجید د الله تعالی کلام دی ټول انسانان د الله تعالی مخلوق دي پدې وجه پدې کې خطابونه کله ټول انسانان اوته دي کله صرف مسلمانان اوته وی او کله په کې کافرانو نړی شوې دي یا ایوه الناس سرم بلا خطابونه شته دی هغه کې اوم د تقوا زې کردې مؤمنانو ته خطاب دی ای ایماندارو یا ایوه الذین امنو کوتب علیکم الصيام تاسو باندې روزه فرض کړی شوې ده روزه فرض ده بل حقیقت دا ده کما كتب علی الذین من قبلکم لك سنت استاس نو ولان دی امتون وبانی فرس کل شو وا زمونغه نو ولان دی بل امتون تیری شو دی اوس چمغه موجوده کمپین نو پاره کې يهوديان دی عیسایان دی تر څنګ هندو مت دی ایشیا نور مذاهب دی یورپ کې نور مذاهب دی د س منتبر تشتو د سنشت خو په هر حال چې کم آسمانی مذاهب دی په وحي باندې مبني وبا غټوله کې الله تعالی فرمایي چې ربنه ما رجع فرس ک فرس ک او د فرس کولو سبب څه دی لعلکم تتقون د دې د پاره چې تاسو کې تقوا پیدا شي وس په با تقوا باندې ځان پوی چې تقوا ستوي عربي ژبه کې هو د تقوا مطلب د ځان بچول قران حکیم کې مختلف مقامات کې د تقوا ذکر راغلی دی او هغه مونږه طبيعي چې کله مونږ یو یو آیت پرسه لاړو شو او دا غي مطالعه وکړو په خپلتې تقوا روزي چې تقوا ستوي بر هره لغت مفهمی دا د تاسو د الله نوېریږي بل دا, دا چې تاسو سان بچکه فتق النار التي وقودها الناس والحجاره دا هغه ورنځان بچکه د کوم خشاک چې غټي دی و انسان هم به نو د ورنځان بچحول د تقوا را زه کوشش کوم چې دا پروگرام په دې حصہ کې د تقوا تفصيلات ستا سره به ذکر کوم ان شاء الله د ورځې باقی حکمتونه به با موږ د دې پروگرام په دویمه کې ذکر کوم قرآنی آیتونه د تقوا په باره کې څه څه دي الله پاک فرمای یا ایوہ الذین امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون ده سوره आले عمران ایت اے مومنان تاسو د الله مخه یوړیږئ څنګه چې د هغه د یری کول حق حاصل لې وسمو د هر سنه یریغو انسان کمزور دی مونږ د وبونه یریغو د ورنه یریغو د تثیثه سیلانه یریغو نو د دې چې زلونه د یری کې او د الله نه پېر کې څه فرق به ډیر لوی فرق پې یعنی الله تا د حق حاصل چ مونږه ته ټولو نه زیاته یره د هغه د ذات نه اس خو بلالم اوسې په تونه راځي په دنیا کې تاغي اثر بیا به چې ته د الله نه يريګي ته مصرف د هغه عبادت کوي انسان پدې کې خطا شې تاریخ شې کلمون ګورو سوک د هوونه وریدان هغه ته خدای وې سوک د وبونه وریدان هغه ته خدای وې سوک د ورن وریدان هغه نه دی وتا جوړ کو څوک دا بلشي ناو ایرې د پیرجانونو ناو ایرې د غته ما ماگانو چې د زما ما ماگان دي تری عبادت شروع کو شرک شروع کو حق قطاته سنگچد الله پاک نا د هغه د حق د چا غن صرف سړې ويری دا نور خټول د مخلوق دي ما او تا او بل او بل هغه د اولوہیه درجه ته رسولي نا ان ساين ان سانډي خالق خالق دی د تقوا مطلب دا دی چې کمه درجه دا یری دا الله تعالی به ذاته حاصل دا حق یره به بل څه نه ني موږ سبزي مفروظات جوړ کړی دي زکات چې زمونږ علم ناقصته د ناقص علم په بنیاد باندې خلق واجبات مفروضات جوړ کړي دي چې دا فلم کې بغیر د سبب ما زماده حال نه خبر دی او بغیر د سبب ما له مفیا زرر را کول شي نو قران مجید ټوټلي د دې نفي کې چې تاسو د الله پاک ذات ته چې هغه ته کامل علم دی هغه عالم الغیب دی د غیب علم د الله تعالی نه الای او بل چ سره نشته نو تقوا بنیادی اعلی مرتبه ددا چې مونږه اولوهیت صرف د الله تعالی لپاره اومنو د بل چا لپاره کله چې دا, دا, دا عقیده انسان کې دنه پیدائش د هغه په جون کې ډیر لوی فرق راشي اگر د هر چا وړاندې سر نه چټي صرف د الله تعالی د ذات وړاندې هغه سجده کې رکوع کې بل چا ته نه ټټي ک هغه هر څومره جابیر انساني نه چې کوم دی هغه زما کې تاخدای وي ما بعد مخلوق خلقو کتل په بازي ملکونو کې چې هغه زما کې یو وي کې یا ګوټ کې نو اول لګین اجازه تخليق زه که چې دا غي عقیده ده چې رانه داخو د خدای درجه ته حاصله اجیبا نظریه خلقو جوړ کړي دي دا ټول نظریات په جهالت باندې بناړي ند التقوى لمن ادرج درجه اعلى درجه تدا چسلي د الله ذات او پېجنې سورې بقره کې الله تعالی فرمای يا ايها الناس عبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون سمرا واضح الفاظ کې د تقوا ذکر دی او وجوهات بیان کړ شوې دي تا سو دا الله تعالی نا او یریږي زکه چې تاسو پیدا کړی او تاسو نو خلقیق پیدا کړی دی او بیا د کائنات د سمرحله مخی دی الزی جعل لکم الارض فراش والسماء بناان الله پاک سمکه تاسو ته لپاره فرش جوړ کړی تاسو لپاره معنی اوسه اسمانه چټ جوړ کړی دی دا ټول مخی کوم دی دا د دې د پاره دی چې اصلي تقوا اصلي ير چې کوم دی دا آغازات نه پکاردا کوم چې د دې شونو خالق دی کا غرد دی کا سمندر دی کا غزم کرا کله ونه نا کې بوټي دي کنور د کس پوغمه دا ټول مخلوقات دي تقوا په تسنګ معلومه چې را سړې متقیده ودا نه ویني داږي څه ظاهري نخي او څه باطینی نخي ه ظاهيري نه خباغي داله چې اوسړه متقيدا الله ميريږي دا شخصيت پټير ملي انصار شخصيت دي دا شخصيت به رسول الله صلى الله عليه وسلم په نقش قدم باندې روان شخصيتي د اغه د اعمال مطابق به کوشش کیږي د اعمالو کې د بلغه چې د کردار سازی په داسې شوي اغه کردار سازه د پره قران مجید موږ تې په معنی راکړې دی ګورو چې دا په معنی په مونږ کې شته چې دا په معنی په شا کې اغه شخصیت به متقي شخصیت دی ذالک او من يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب سوک شد الله پاک د شاعرو تعظیم کوي د د زلتقوا دا غورو غورو تقوا راغله نه د تقوا مطلب څه دی د الله تعالی نه یریدل ته الله تعالی نه یری اظهار څنګه کیږي چې کوم الله تعالی غټي غټي مخ مقرر کړی دی او سړی د تعظیم کوي واست د الله تعالی شاعر سی دی د اسلام جو څمر ارکان دي د الله تعالی شاعر دی مسکا ولدا ذ الله تعالی شاعرو کې رازي زکات ورکول دغه شمت حج لچت الله تعالی حج کې عمره سعی رمي دا ټول ذالک ومن يعظم شعائر الله دا, دا سوره الحج آیت ته صفا مروه الله تعالی په شاعرو کې شامل لا غټ غټ نخریدا نو کوم ځای چې د الله تعالی دا غټو غټو نوخ تعظیم کې دا هغه ریسپکت کې دا سالې د دې لکه ته کوهسته نو په معنی یو مونږ ته وازه راشه چې کم سړی ریسپکت نه کې بلکې په ټول خاندانی کې نو ظاهره خبره ده کړه د ظاهري شکل او صورت هر څنګه یې د متقینه ده ذالک او من يعظم شاعر الله فإنها من تقوى القلوب دریم ته تقوا مظهر څه ده هغه د دې یو سړی په د الله تعالی په لار کې جهاد کوي جهاد مطلب کوشش پکې او دا خپل بخشش ذریعہ به تلاش کوي یا ایه اللذین امنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسيله وجاهدوا فی سبیله لعلکم تفلحون ورته کوم د تقوا لف سرا رہے اے مؤمنانو دا الله تعالی نو یریږه اوپ تغو اله الوسیلا او دا اغنا دا ځان بچ کول او دا پرسه وسيله تلاش کړه وسيله څه شي دا هغه مه کارمل دا وسيله دا چې ته په شریعت مطابق عمل کەی او دا اقبلارکه په کوشش کەی نو دا مختلف پدې کې مراحل راځي دا الله تعالی په لار کې چې ټوله کوشش کوي اغېره پر بتایلم حاصله ایلم باندې پیسې لګي ایلم باندې مت وخت ورکې دا وخت قرباني ورکې نو چې کم سړي کې دا نخي نو پوښه چې دا متقیدې او کنه یو سړي د دې زونو مزاق لایي نه اثر وخت نه غسر نه په پیسې خرچ کول غواړي نو په ظاهره دا هغه شخصیت ارسنګي نو دا د تقوا به خلاف خبره ای بل آیت کریمه ده هغه کې الله پاک فرمایي د تقوا بل یو پیمانه مونږ لاره کړی دا چې اتق الله و كونوا مع سابقين سکه د رښتونو ملګری دا متخیر او سړيټیاو د روح په دې دنیا کې واضح دي البته څه بازي رښتیا دا چې هغه بعض خلکو د خلکو نه پټ کړی خو بار حل د متقی سړي پہچان ده ده چدیبه درشته او ملګرتیا کوي د دروغ ملګری بني چې کوم سړی دروغ وي به دا دروغ وای لو خپل پیمانی دی خپل لیول دی د اعلان واخلط ردنا پوری یانه د الله تعالی د ذات په حواله دروغ وایل هغه د اخیده جرم شو چېر دا الله پاک سب هم شریکسته ده نوذ بالله دغه غاٹ دروغ دی نو هغه صلیب صادق نیه که بقازي بي دغرنګي به رستو را شاف انسانانو کې معمولاتو سره يو څلې بلته د روغوي تجارت کې خيانت کي رښتيا ورته معلومي او د رښتيو باوجود به غلطي گواهاني ورکوې ظالمنا مظلوم جوړ کین مظلومنا ظالم جوړ کین وداسنګ متقې کې د شکایت شکل او صورت په ظاهرار څنګه ای اتقوا الله و كونوا مع الصادقين چې څوک د رښتینو ملګری دا متقې دا بله پیمانه شو لا او بل آیته کریمه کې د تقوا بله پیمانه ذکر کې شو دا

د الله او د رسول تابعداري او کئ کته ایمانداري نو داشل بتاکي دا د تقوا صفته ته په روغره او له براوله اصلحوا ذات بينکم نن زمنګ حالتوره ارشده د تقوا دا, دا بيدار دي چې ځخه د ټولو نغت پارسا او متقی سلام او هر سړي ځان له کوم دی ډېر اینټ کی مسجد جوړ کړي تکچری واقیمتقین و راشد قران په دې آیت معنی عملکه د اصلاح کوششوخه خپلې وړې وړې خبرې هغه یو بل سره په مفاهمت معنی حلکا کته د تقوا دا وکه دا بغل نتی ځکه چې الله پاک وایي چې مسلمانان بخپلو کې یو بل سره څو کې واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا تفرقه بنا پیدا کې دا یو څو مفاهیمو د تقوا چې متتقي څه ته وایي مونږه خلق راشو صرف ظاهري شکل او صورت معنی فتوی ورکو چې رځي دا متتقي دی څه خاص قسم لباس باندې فتوی ورکو چې جی دا د تقوال لباس ته تشریع پرانا کې حوقورانه مزید او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت نشي مونږه کوم ځدکړو دا کی دا د چې یو سحرایتی د لباس هغه معلوم دی هغه د تقوا لپاره واست ولباس التقوا ذلک خیر د تقوا جامي واغوندئ دا خسته خبره ده د کی خیر ده په ثقافتی لباسونو په سمزه دا د پرخ اسلام مونږه پیمانه راکړی دا چې لباس د سړی او د زنانه به عورت د پټولو حدودو کې بدن نه هی ټولو تپتدا بلدا ته چې دا موسم دا, دا سرنه به انسان بچ کی او سړی او زنانو په خېسته کاری دا د لباس هغه شرایط دي بیا سنت مطابق زنانو باید اس لباس ناشې چې داږي په شکلو د اغي اندرونی کیفیت او بهر ښکاری دغه اسلامي لباس دی باقی تهذیبونه خود هغه مثال دی او گلستې دي گلستکه مختلف غلونې اسلام نه یوازې د پښتنو لپاره نه د پنجیابانو نه د یورپوالو لپاره دی دا ټول انسانانو لپاره دی په دې وجه د احکام عالمگیری په دې کې د هره ثقافت ګونجائش اسلاما تا اسلاماغه ثقافت خپل حد ته درولې ولله پاک تمږ ته توفیق راکړي چې موږ د تقوا په معیار باندې پورو خېجو ډېر ډېر مہربانی او اخر دعو انا آن الحمد لله رب العالمین